راځو دوستانو نن په اکسل پروګرام کې یو بل پزره پورې او انټرېسټینګ ویډیو تاسو سره شریک کوم. په دغه ویډیو کې به تاسو دا زده کوئ چې کچرتم تاسو په ام اس اکسل پروګرام کې په کم شیټ باندې پاسورډ لګولې او هغه پاسورډ تاسو د یاد وتلې نو څنګه کوي شو چې هغه مونږ ریموف یا د منځ وېسو. دوستانو هر کلم چې تاسو په اکسل فایل باندې پاسورډ لګولې دې طریقه هم تاسو ته خیمت چې په اکسل کې په شیټ باندې پاسورډ څنګه لګیږي. تاسو براشي اکسل پروګرام ته په اکسل پروګرام کې به دوستانو کلیک وکړئ په فارمیټ باندې او بیا براشي پروټیکټ شیټ ته. پروټیکټ شیټ کې به زه دې ته پاسورډ ورکم لکه ډبل اس اوکې بیا براشم دې ته پاسورډ ورکم ډبل اس او بیا به اوکې کوم. چې کلم دوستانو په یو شیټ باندې پاسورډ لګولې په دې کې تاسو هیڅ رقم تغیرات نشئ راوستلی. چېرته زه راشم دلته لیکل وکم نو ګوره دا کار نه کوي تر هغه چې تاسو پاسورډ نه ورکړئ په دې کې تاسو تغیرات نشئ راوستلی. که چېرته هم زه راشم دې ځای کې کلیک وکم په دې ان پروټیکټ شیټ باندې ډبل اس دې ته پاسورډ ورکم اوکې نو تاسو وګورئ هر رقم تغیرات چې تاسو غواړئ په دې شیټ کې راوستی شي. اوس زموږ سره داسې یو شیټ دی چې د هغې پاسورډ زموږ د یاده وتلی دی. څنګه کوی شو چې په ده کې موږ تغیرات یا چینجز راوړو. تاسو ګورئ دا موږ سره یو داسې فایل دی چې په ده باندې چا پاسورډ لګولی چې کله هم زه راشم دې فارمیټ ته کلیک وکم ان پروټیکټ شیټ باندې ګوره دې ځای کې موږ نه پاسورډ غواړي او پاسورډ زموږ د یاده وتلی. نو دوستانو طریقه زه اوس تاسو ته ښیم دې ته متوجه شئ. تاسو ګورئ دوستانو دا فایل به زه خلاص کم. اوس په دې کې زه تغیرات راوړم نو ګوره دا نه کېږي. نو داسې چل به وکړئ دوستانو چې اول سټپ کې به تاسو په دې وینډوز کې چې څومره ایکسټنشنونه دي هغه به تاسو شو کې لکه څنګه چې په دې ځای کې تاسو ګورئ زموږ سره د دې پروګرام ایکسټنشن چې دی هغه ډاټ ایکسل اس اس دی چې موږ یې دې ځای کې کتلی شو ډاټ ایکسل اس اس ایکسټنشن سره وینډوز هر فایل پیژني. که چېرته هم تاسو د یو پروګرام ایکسټنشن لرې کوئ نو وینډوز هغه نه پیژني. نو کوشش وکړئ دوستانو د دغه ایکسټنشن د ښکاره کولو دپاره که چېرته هم تاسو دا ښکاره کول غواړئ او دا هایډ شوي اوسي بای ډیفالټ چې وینډوز چې کوم دا دغه ایکسټنشن دا پټ ساتي. دا ځکه چې په ده باندې وایرس چېرته اټیک ونه کړي نو دا همیشه دپاره وینډوز دا هایډ ساتي. که چېرته تاسو شو کول غواړئ نو راشئ مای کمپیوټر ته کلیک وکړئ ویو باندې بیا راشئ دوستانو د آپشن باندې کلیک وکړئ بیا راشئ کلیک وکړئ په ویو باندې او په ویو کې به دلته دغه ټیک مارک که چېرته آن وي دا به څه وکړئ آف به کړئ. چې کله دا آن وي ایکسټنشن هایډ کېږي او چې کله دا آف وي ایکسټنشن ټول څومره هم چې ایکسټنشنونه وي هغه شو کېږي. نو زه به دا آف کم اوکې به کم دا او دا به دې ځای نه کلوز کړم. تاسو ګورئ د دې پروګرام کوم ایکسټنشنونه چې دي دا ټول راغلل. دوستانو اول سټپ کې به رایټ کلیک وکړئ په ده باندې را به شي رینیم. په رینیم کې به دوستانو دغه کوم ایکسټنشن چې دلته ښکاري دی د اکسل پروګرام دا به تاسو چینج کړئ زپ ته. زه به دا لرې کم صرف دغه نقطه به پرېږدم. که چېرته نقطه هم نه وه نو دا خامخا ورته ورکوئ ډاټ او د نه وروسته زپ به ورته ورکړئ دې ځای کې زپ. دا به انټر کوئ او انټر کول نه به وروسته تاسو نه به دا پوښتنه وکړي چې تا ایکسټنشن چینج کول غواړئ زه ورته یم یس. تاسو ګورئ ایکسټنشن څه شو چینج شو. اوس به دوستانو تاسو داسې چل وکړئ چې دغه کوم فایل یا نه مخکې چې موږ دا ایکسټنشن چینج کوو اوس به زه داسې چل وکړم په ډبل رایټ کلیک وکړم او را به شم ایکسټرکټ ټو هامیټ نیو. دا چې کوم ښکاري دا به زپ کې بیرته څه وکړئ ایکسټرکټ کړئ. نو ایکسټرکټ باندې به کلیک وکړئ. تاسو ګورئ چې کله دا ایکسټرکټ شي نو د ده لاندې یو فایل ګوره په خپله څه شو کریټ شو لکه څنګه چې تاسو دلته وکته. زه به دا ډیلیټ کم دوباره بیا جوړ کم رایټ کلیک او د نه واپس سوالی ایکسټرکټ ټو کوم چې د فولډر نیم دی دا به انتخاب کړئ. تاسو ګورئ دا دلته په خپله څه شو جوړ شو. اوس به دوستانو دغه کوم فایل چې تاسو ایکسټرکټ کړ د باندې به کلیک وکړئ اوپن به کې. په دې کې به دوستانو تاسو راسئ اکسل په نوم یو فولډر دی په د باندې به کلیک وکړئ. بیا به دوستانو تاسو راشئ ورک شیټ چې کوم ښکاري په د باندې به زه کلیک وکړم. تاسو ګورئ فولډر باندې واضحه لیکل شوي ورک شیټس په د به ډبل کلیک وکړئ. اوس به تاسو ګورئ چې په کوم شیټ باندې پاسورډ لګولی تاسو هغه شیټ ته به راشئ. نو چونکې زموږ سره په هغې کې شیټونه ډېر زیات وو او پاسورډ چې دی په اول نمبر شیټ باندې لګېدلی نو زه به رایټ کلیک وکړم د شیټ نمبر 1 او د نه به وروسته دوستانو تاسو دې ځای کې اوپن ویت ته راشئ. اوپن ویت کې به تاسو نوټ پیډ انتخاب کړئ. نوټ پیډ سره اتوماتیکلی خلاص شي. تاسو ګورئ څومره هم کوډینګ چې په دې اکسل شیټ کې دی دا ټول په نوټ پیډ کې خلاص شو. اوس د دې دپاره چې تاسو هغه ځای ته لاړ شي په کوم ځای کې چې پاسورډ لګېدلی دی او هغه کوډینګ د پاسورډ سره تعلق لري هغه ځای ته زه لاړ شم نو را به شئ کلیک به وکړئ په ایډیټ باندې او بیا به راشئ فایند. اوس که زه ګرځم دې ځای کې چې زموږ سره هغه کوم پروټیکشن پورشن چې دی هغه ساحه ده هغه کوم ځای کې ده نو دا زه نشم پیدا کوی په اسانۍ
را بشي تاسو دوستانو کلیک به وکړئ ایډیټ باندې فایند ته به راشئ او په فایند کې به دلته ورته ټایپ کې پروټیکشن او دنه به وروسته تاسو فایند نیکسټ باندې کلیک وکړئ نو تاسو به هغه ساحې ته ډېر په چټکۍ سره بوزي په کوم ځای کې چې دا پاسورډ لګول شوی دی. تاسو ګورئ دا هغه ساحه ده چې په پاسورډ لګول شوی دی. زه به داسې چل وکړم چې دا د دغه ځای نه دغه کم قوس چې شروع شوی دی دې ځای نه به دوستانو دا تاسو انتخاب کړئ لاندې به راشئ تر کوم ځای پورې تر دغه ځای پورې چې دغه کم براکټس یا دا قوس چې بند شوی دی دې ځای پورې به دا لیکنه ټول انتخاب کړئ. اوس دا هغه کوډینګ دی چې دا ټول د چیز سره تعلق لري دا ټول د پاسورډ سره چې کلم دا تاسو دې ځای نه ډیلیټ کړئ نو دغه شیټ نه پاسورډ څه کیږي ختم کیږي. نو زه به دا ټول پورشن دې ځای کې انتخاب کړم او دنه به پس زه ډیلیټ بټن کې بوټ نو هم تاسو ګورئ هغه کم پورشن چې موږ ډیلیټ کړ دنه به وروسته دا تغییرات سیف کړئ را به شي فایل ته او دا به سیف کړئ او دنه به پس تا کلوز کړئ. اوس به دوستانو چې کلم دا تاسو کلوز کو تیار به دا فولډرونه خلاصي نو یو دوه سټیپس په تاسو بیک یعنی شاته لاړ شئ. یو ځل به کلیک وکړئ په دې بیک بټن دلته او بیا به کلیک وکړئ چې کلم دې ځای ته راورسېدی دغه څلور فولډرونو ته چې په دې کې دغه کنټینټ هم شامل دی. زه به راشم دا به انتخاب کوم ټول ماوس سره به دا ټول انتخاب کړئ رایټ به پې کلیک وکړئ دوستانو را به شي سینډ ټو ته او په سینډ ټو کې به دلته تاسو دغه کمپریسډ زیپ فولډر کې دا ټول څومره ډیټا چې دا تاسو انتخاب کړئ دې ته به سینډ کړئ یا به واستوئ. زه به دې ځای کې دا انتخاب کړم دنه به وروسته دې ته یو نوم ورکړم لکه زه به ورته ورکړم پاسورډ چې کلم تاسو د دپاره نوم انتخاب کو دوباره به پې رایټ کلیک وکړئ رینیم ته به راشئ او دې ځای کې به دوستانو تاسو ورته ورکړئ چې وختي موږ دا زیپ ته چینج کړی او بیرته به چینج کو ډاټ XLSX ته ډاټ په خپله ورکړل شوی دی XLSX به ورسره اضافه کوئ او دنه به وروسته انټر د کیبورډ نه پریس کوئ او دا به یس کوئ. تاسو ګورئ د پاسورډ په نوم دغه ایکسل فایل شو دې ځای کې راغی. اوس چې کله هم دوستانو تاسو په ده باندې رایټ کلیک کوئ او دا اوپن کوئ نو تاسو ګورئ وختي موږ په دې کې چینجز نشو راوستی. اوس چې کله هم ځای کې تاسو غواړئ چینجز راوړئ نو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ. په دغه طریقه دوستانو که چېرته تاسو کم ایکسل شیټ یا هغې پاسورډ خوړلی او پاسورډ یې ستاسو د یاده وتلی نو په دې طریقې سره تاسو کولی شئ چې هغې پاسورډ د منځوی سئ. دا زموږ سره نننۍ ویډیو وه تر بیا چې ستاسو درانه چوپړ ته حاضرېږم په لوی او بخونکي الله مو سپارم.